السلام علیکم جی ګرانو کتونکو، زه يم سلیم الله خان د جذبې او ارادې یو نوی اپیزود سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. څنګه چې تاسو ته معلومه ده، په دې پروګرام کې موږ سره هغه ځوانان میلمانه وي چې هغه ډیر کم وخت کې یو هغه مقام حاصل کړی وي چې دغه لپاره د ډیر زیات مهنت ضرورت وي. خو نننی پروګرام زموږ د لګ مختلف دی د خپل فارمیټ نه، او نن زموږ سره چې کم ځوان په پروګرام کې موجود دی نو دا یو رول ماډل دی د هغه سټوډنټس لپاره، زموږ د یوت لپاره چې دوی سپیشل پرسن دي، نو دا د هغوی لپاره یو رول ماډل دی. د دوی طرف ته بزو خپل پروګرام به مخ په وړاندې بوزو. جی تاسو ته خپل پروګرام کې مونږ هرکلی وایو، ډیره زیاته مننه کوم چې مونږ ټایم راکو. ډیره مهرباني. تاسو جی که زموږ مینوالو ته خپل تعارف وکړي. جی زما نوم فرمان الله دی، د لور دیر تورمنګ اوسیدونکی یم. ابتدایي تعلیم مو د کوم ځای نه حاصل کړی؟ جی ما ابتدایي تعلیم د کم پرایمري تعلیم چې کوم دی نو ما پرایمري سکول د سرکاري سکول نه مې ګورنمنت سکول نه، بیا هغې نه پس د مډل سکول ته لاړم، د پی ایم ایس د پاکستان مډل سکول پرایویټ سکول یا هلته خال کې، هلته مې بیا خپل تعلیم حاصل کړو. هغې نه پس بیا کالج ته رالم تیمرګری ته، تیمرګری کې مې میډیکل کې مې ایڈمیشن وکړو، هلته پی سی مې هلته نه وکړه، اوس د مزید تعلیم لپاره ملک یونیورسٹی ته راغلی یم. دلته مې کامرس کې ایڈمیشن کړی، بی ایس کامرس، او دلته مې انشاءالله خپل تعلیم برقرار ساتم. دی تاسو جی د کالج ذکر وکړو، په کالج کې تاسو چونکی میډیکل ڈسائڈ کړی و، دام فیصله کړی ده، دا تاسو خپل خوخه وا کنه د والدینو په مشوره باندې تاسو دغه سبجیکټ انتخاب کړی؟ او جی دا بس زمو خپل خوخه مو، بس والدینو میم دا خوخه و جی بس میډیکل طرف ته لاړ شي. میډیکل کې چې کوم زما لپاره اپورچونیټیز هم سیو، نو دیو جی نه میډیکل می وکړو، میډیکل ای پی سی می، بس ای پی سی می وکړل. تینا اوس تاسو کنټینیو تاسو سدی او د کم ځای کې کنټینیو دی؟ اوس کنټینیو زما بی ایس کامرس دی په ملاکا یونیورسٹی کې، دلته کامرس کې مې ایڈمیشن کړی، او مزید پس سمیسټر مې دلته په ملاکا یونیورسٹی کې، او دلته به انشاءالله خپل تعلیم برقرار ساتم. بیا تاسو د میډیکل انتخاب کړی او کامرس ته څنګه رالی؟ بیا بس جی کامرس رالم، کامرس هلته مې چې تپوس مې پوسو کو ډاکټرانو مکټرانو سره پکې مشغول شوم، لکه ډسکشن مې سره وکړو، نو هغوی ویلې چې مطلب ډاکټرۍ چې بدن نه ستا لپاره ستاسو لپاره دومره سوټیبل نه ده، نو دینه پس بیا رالم، او هلته مې سرچ هم کو خلکو نه مې تپوسونه وکړه، نو کامرس طرف ته رالم، کامرس کامرس مې خوښ کړو. بله جی پوښتنه به دا کوم، چونکې تاسو اسپیشل پرسن د دې حوالے سره سم پوښتنه ایجاد مسله ستاسو پیدایشی دا کنه دا څه اکسیډنٹ نرستو داسې شوی؟ نه دا بس اکسیډنٹ و جنه، دا تقریبا 2008 کې د تھرډ کلاس کې می سبق ویلو وخت کې، نو 2008 کې د مونږ کلی کې یو جماعت جوړیدو، دا غي په بیمانه کې د او په سایډ باندې 11000 لاین تلو، نو ما ثواب د پاره پاغه باندې وباچی را بیمانه باندې، نو پاغه په سایډ باندې 11000 لاین تلو، نو سره باندې تاو شو یو لاس می د تار تور چلو 11000 لاین ته، او بل می پلار تور چلو ګرم یو خو زیشو، او بیا ونیوم دا غین پس بیا هسپتال کې داخلم تقریبا 3 میاشتې، دا غین پس رانه بیا سد ډیرک ډاکټر نو کینسر ته کاس کېدون، دا غې دو جنران به درک علاج مو کم ځای کې جاری و، دغه مسله چې تاسو سره لاله دا اکسیډنٹ راغې، بیا تاسو دا علاج کم ځای کې جاری و؟ دا علاج مونږ جی په ال ار ایچ کې لیډرینګ هسپتال پېښور کې هلته علاج جاری و 3 میاشتې، اول هم په تیمرګری کې، دغه پس بیا ال ار ایچ ته لاړو، ادرې مې چې پس داغې نه پس رن بیا درې کلاوې چې لګې دینه کینسر کاس کې نغې دو جنې بیا درې کلاوې. د دې مسلې وروسته څومره مشکلات تاسو ته راپیختي په ژوند کې سم احساسوي؟ چونکه مختلف اکټیویټیز مرحلې راځي، په کور کې چې کوم دې کپړې بدلول شو، خوراک شو، کنه پینه شو، په دې کې تاسو ته کوپریشن کوي کنه دا څه په خپل باندې مینج کوي؟ بجی دا اوله کې چې کوم دین او چې دا مسله ماته رااله، نو اوله کې براته ډیر زیات تکلیف وو، لکه ګرځېدو کې براته هم تکلیف وو، نور چې څومره اکټیویټیز په ټوله سره کې براته ډیر زیات تکلیف وو. انتهایی دغه پس بیا رو په خپل باندې بیا عادت شوم، دغه پس هر شی رو مې د کول شروع کړ، خپل باندې خپل په مدد سره وس، لکه څومره اکټیویټیز شي لایف او ټول په خپل باندې کوم، خلک را سره مدد کوي، مطلب خو دا انډیپینډنت سی خو مجبور دی، جن بس هر سره په خپل باندې کوم، ټول څومره چیرې خپل په ذریعہ باندې کوم. په دې کې تاسو کپڑے چینج کول شو، ته خوراک تاسو سره پروګرام دی؟ بس دا جی ټول الحمدلله کپڑے چینج کول شو، خوراک شو، لامبل وغیرہ ټول څومره چیز په خپل باندې کوم، او جی خپل په ذریعہ باندې کوم. تعلیمی حوالے سره تاسو نه پوښتنه کوم، پرائمری تاسو چونکی د خپل علاقې نه
حاصل کړی دی په دغه ژوند کې هم ډېر زیات مشکلات راځي چونکې تګ راتګ دی د ترانسپورت مسله راځي مختلف په دې کې څومره پورې مشکلات تاسو ته درپېښ شو بس جی سره خو به هلته به چې تلو سکول ته نو کزن به راسره وو ورونه به مې راسره وو نو هغې په ذریعه باندې اول کې به تکلیف وو خو هغوی به راسره وو چې بس تکلیف مکلیف بیا به دومره خاص نه وو اوس الحمدلله ورو ورو بیا هم داسې بس ورو ورو د هغې نه پس بیا ښه شو به مطلب هر څه مې زده کړه او جادت مو واخیست بس د هغې نه پس ټول رسه الحمدلله په خپله باندې کوو اوس پرابلم نه شته د کالج ذکر تاسو وکړو د پرایمري لیول خو چونکې تاسو نږدې وئ د خپلې سیمې کې تاسو تعلیم حاصلو هغې رسو بیا د کالج او اوس چې کوم دی ملکنډ یونیورسټۍ ته په دې کې څومره پورې تاسو ته مشکلات خو نشته چونکې تګ راتګ دی دلته پاتې کیږئ د دې ستاسو څه ترتیب وي بس الحمدلله داسې خاص څه نشته چې یم بس مونږ دلته پرایویټ اصل کې پاتې کیږو نو هلته مې راسره یو کزن دی راسره دوه کزن دی راسره ایو میرا سر رور دینی چې بس نور مطلب روټه موټه له زور سره ټوله سره خپل باندې کوم الحمدلله خو چې تګ راته کی دا ورسم خپل کول شم خو بس هغه را سره زیرا یو زی صحیح د فیملی تاسو سره څومره سپورټ در سره دی چونکه تاسو اکثر کوم غو ګورو د حالاتو کې داسې مشکل چې پچا باندې راشي یا دغه نو هغه بیا بالکل رجحان تعلیم طرف ته کم شي سبق ویلم نه غواړي هغه ټوله غ اکټیویټیز بس حوصله د مخ کې نه وبېلی بیا چې کم دی تاسو دومره حوصله لري او تعلیمی سلسله تاسو څنګه دی روانه کړی دا نو په دې کې تاسو د فیملی څومره سپورټ او دا سلسله تاسو له څوک چا در کړی بل جی دا الحمدلله فیملی خو ما پول سپورټ کوي لکه ټول کوم ترونه مور پلا ټول خلک ما سپورټ کوي الحمدلله ټول رشتہ داران چې کوم ټول می سپورټ کوي دا اولینه اول کې شدا مثلا مترلو نو اول کې ډېر ډېر مشکلات بر سره نو خلکو بر سره ډېر ډېر هیلپ کوو بس تاسو انکرج کول می چې لکه دا به تب ورستې سیار سي زکه یو ټول سره خپل باندې کې نو له انکرجمنت پر علاوه راکوه دا غي وس سپورټ کوي مم دې ته الحمدلله نو مخکې وا اول هم سپورټ کوله مو وس ان شاء الله سپورټ کوي او ان شاء الله تعالی جب بس ټول می سپورټ کوي خبره باندې د فیملی حواله سبا یو پختنه بل کوما چې تاسو کوم فیملی ده دا څومره ایجوکیټډ ده د ایجوکیشن سره څومره لگا او دا څومره تاسو ایجوکیشن دی په فیملی کې بس جی زمونږ ایجوکیشن دومره سیوانشته مطلب شته خو ټول زیات تر بس پیسې کړي دا غي بس بیا پرابلم دي دا غي د جن بیا یو څه بل څه اکثر بار ملکونو کې مخالفې بار ملکونو ولته وسته کم نوې جنریشن چره نو دی جی ټول ته الحمدلله تعالی مسئله خبر دی څومره پورې تاسو فیملی چې کوم دا هغه تاسو له دا ډاډګیر نه در کوي چې را تاسو خپل تعلیم جاري وساتي او زمونږه سپورټ او ملګرتیا چې کوم دا غوښتا سره مجي سپورې چې ان شاء الله تعالی هغه مسره دا وادم کړل دا پلار مې باندې الحمدلله ډیر زیات خپکی ټول فیملی ممبر چې ټول باندې ډیر زیات خپکی او ځل کې څومره پورې مونږ وو ډاګ پورې مونږ ته سپورټ کوو لکه مونږ به چرته مستانه په شابه نه زو ټول مر ان شاء الله سپورټ کوو چونکې تاسو ذکر وکړو چې د خپل په ذریعہ باندې تاسو ورڅ کوي په دې کې چې کوم لیک راځي نیکل راځي دا هم تاسو د خپل په ذریعہ باندې کوي او الحمدلله دا رسم پیپر مې پرې شو دا ټول سره چې کوم دین دا په خپل باندې کوم الحمدلله مشکل خو تاسو ته په نه جی بس نور کوم نظر باندې وګورې جنو ډېر ته مش د قدرت به کې مشکلات نور الحمدلله زما په نظر کې هیڅ مشکلات نشته خار سره سن درته را روان وخت د پاره ستاسو سره جذبه د تعلیم سب سب فیصله مو کړی د پزړه کې تر څو پورې ودا کنټینیو ساتي اراده هم سدي ان شاء الله تعالی دلته نه بس بي اس کامرس میراون دلته نه ان شاء الله با ایم بی اے د دینه پس بیا ایم بی اے کوم ان شاء الله غینم بعد هم خپل تعلیم برقرار ساتم بیا ان شاء الله ایم پی ایل پی ایچ ڈی کوم یا به دینه پس ایم بی اے کوم ان شاء الله خپل تعلیم به بس برقرار ساتم تعلیم به نه پرېږم ان شاء الله تعلیمی حواله سبا ام ستاسو نه اوسو پختنه کوم چې کوم پرایمری تعلیم تاسو حاصل کړی دی دیر سایت ته بیا چې کوم د ملکنډ یونیورسټۍ ته رالی د اغه ځای تعلیم او د دې ځای تاسو په خپل منځ کې څومره ډیفرنس نه چې الته سہولیت تاسو ته ډیر ودل ته ډیر دی تعلیمی سلسله کم بهترین دا او کم کمې دی په دغه علاقو کې چې په کوم ځای کې تاسو پرایمری تعلیم حاصل کړی بس تعلیم خو زمونږ علاقه چې کوم د دیر نو هغه دومره ویل ډیولپ نه رن دی جنال ته تعلیم مالم نور سہولیت هم دومره نه خو تعلیم دومره عام نه دی عام دی خو پیلا لگا لگ ټیم بغوړی ځای نه پسو او دلته هو ام ماشاءالله خلق خدای ویل ډیولپ دی او تعلیم مالم بس خپه صحیح طریقه باندې سي دي غلطه ما سي دي غلطه چې کوم خلق تعلیم پرایمری تعلیم حاصل کین بیا نور تعلیم د پاره چې کومره دلته راځي کته پېښور ته اسلام آباد ته یو بل څه دی مزید تعلیم د پاره بیا دلته خلک صحیح څومره پوری جستاسو سره ملګری دی کلاس پیلو دی
اغوی استاف سره وای سنگي داغو سره تعلق استاف سنگ دي ټیم مو سنگ تیری مزي کم زیتم چتلم اول پرائمری سکول کې داغین پس بیا کم بده کالج او التم را سره الحمدلله خذ بردست مرګری او ډیر زیات خیال به ساتورله وسم دلته کامرس کې مو ټیچرانه مو ټول الحمدلله ډیر زیات خیال ساتي او ډیر کوآپریشن سره ډیر زیات کې الحمدلله مختلف مونږ ګورو سرګرمیانو کې سټوډنټس برخه اخلي ستاسو خپل د ایجوکیشن نه علاوه نور داسې اکټیویټیز کې حصہ اخلي برخه اخلي کنه جی بس داسې خاص دغه خو نه لیکل خو ان شاء الله اراده مې شته چې لکه داسې سوشل اکټیویټیز کې به ان شاء الله تعالی جی حصہ اخلو او د موټیویټیو دغه کوو خلکو ته ان شاء الله دا به کوو ورکو خلکو ته نور هم لکه خپل کوشش به کوو سوشل اکټیویټیز ان شاء الله دلته چې تاسو په یونیورسيټي کې د خپل کلاس نه فارغ شي بیا تاسو څه اکټیویټیز وی چې کوم کلاسونه یې تاسو دا اٹینډ کوي د دین وروسته بیا دا سټل ژوند د دې حواله سره تاسو موږ ته وای بس چې چټي وشي اول کلاسونه 9 بجې باندې هلته نه راشو دا اسټل نه هم چونګې پرایوټ اسټل کې پاتې کیږي نه سټینې بار دی 9 بجې باندې چې هلته نه راشو 9 بجې باندې کلاسونه په 12 بجې باندې بیا ختم شي دا غینه پس چې لاړ شو اسټل ته دا غینه پس بیا مونږ منځو کور سره وکړو یو بجې تقریبا یو نیمه دا غینه پس بیا روټې موټه سره وکړو روټې له بار تر وځو هوټل ته دا غینه پس بیا لاړ شو بیا ما جګر پکې بار ته وځو چکر ما کرتا دا غینه پس بیا ما خام بس روټې موټې لم بیا واپس بار تر وځو هوټل ته دا غینه پس بیا سټډي ته کینو 12 بجو پورې بس بیا سټډي کوی دا غینه پس بس بیا ودی کینو تاسو جی دا اسټل خبر وکړه دلته د یونیورسيټي خپل هاستل یم شته بیا تاسو بار ولې پاتې کیږي نه جی بس خو مونږ ته وی سیب هم ویلو دلته چې لکه ما ته ویلو چې طالب جدا کمرم درکو خو ما ورته ویلو چې دلته چې کوم بدینو دومره سہولیات نشته انټرنل اسکل کې شته سہولیاتو مطلب د اټیچ باتھروم ور سره نشته نو دی وجه نه بس اټیچ باتھروم دی وجه بار ته لاړو پرایویټ اسټل دلته اټیچ باتھروم دی دا غي دی وجه تاسو چې کوم د خپل د فیملی ممبر زیات کړه چې هغه زموږ سره موجود دي نو هغه مستاب سره دغه پرایویټ اسټل کې پاتې کی او جواب مونږ سلور کسان دغه پرایویټ اسټل کې پاتې کی یو میرا سره ور دی او دومره سره کزن دي هغه را سره میوزه پاتې کی او هم دلته مړه کوي ستې کی دي دلته چې کوم تاسو تعلیمي سلسله دا سم مشکلات خو تاسو نشته په یونیورسيټي کې د کلاسز حواله سره یا نور د سہولیات کې چې پاره کې فقدان دي تاسو له مشکلات مخې ته راځي نه الحمدلله هیڅ نشته بس خبر سره خبره برابر دي هیڅ مثلا نشته هیڅ پرابلم نشته بس فرمانه سپ تاسو ذکر وکړو چې په اصل کې تاسو کزن او چې کوم دی رور هم پاتې کیږي کو په یو موقدا سره شي چې دوی په چټۍ یا تاسو موجود نه بیا ته په دغه وخت کې تاسو ته څه مشکلات یو څومره تاسو ته د ټیم کې کمی محسوسيږي څه احساسات یې تاسو دا هر څه تاسو څنګه منیج کوي بس جی جی کلم لکه داسې موقع چرته راغلی نه خو مثال په تور باندې چرته کرام شي یا راغلی می نو داسې څه نه دی راغلی الحمدلله دوی پوری چې لکه ما پای کې لکه زه ډیسکرج شې پکې ما یا مطلب لکه څه راغلی دوی پوری الحمدلله په خپل باندې منیج کړل لکه انسټای ته یو اتل راتل شو دام زه یو ځی کولې شم لکه کور ته یو ځی اتل راتل شو دام کولې شم پوښوي غواړم لکه زه انډیپندنت يم ځان دې سي انډیپندنت غواړم بل ته لاس نه راله مطلب سم مزه نه راکې بل سکار مرز مار پر کینو د لکه مزه نه راکې په خپل باندې سم کوم بس دا قرار مزه راکې که تاسو که چې کوم فیملی ممبرز دی یو حوصله خو درکې خ کدی په موقع باندې نمي نو تاسو دا سم منیج کولای شي په دې کې بیا زه یو پښتنه بدا کوم تاسو چې راځي یونیورسيټي ته نو خامخا کتابونه راغستلی یا څه د دې تاسو ته طریقې کاری دا چې هغه تاسو موجود نه نو دا څه منیج کیږي بس چې کتابونه میتابونه راوړو شو دا وغیرہ نو دا اکثر مطلب کزن میراشي نو غیر اکثر راوړي نور دا راوړم شه مخلوق غیر راوړي خپل باندې بیگ مې چی بیگ کیر سره راوړي شه نو هغه راوړي دغه ته دی کلاس ته کلاس کې کی دی بل دغه پس بیا زمونږ سیار یا بل مرګر یا غوی بیا واپس راوړي هغه لور کې نغه پس بیا غوی سي ما وروم ته په ژوند کې تاسو چرته داسې مقر راغلي دا د اکسیډنټ نه روستو چې تاسو ډیر زیات مایوسه شوي یو څه تاسو کول غواړي خو هغه ممکن کیږي نه داسې څه واقع تاسو په لایف کې کراغلي اگر تاسو ذکر وکړي بل چې داسې چرته داسې موقع نه درغلی نه شراته ځکه چې سمرم چې سره دی زه امن چې کوم پټم کې لګه ایڈجسٹمنٹ کوم دار ټایم سره لګه ډیسکرج کوم چرتم الحمدلله سلیم خو چتر الحمدلله او لګه داسې څه چرته نه دی راغل چې بس باقي ډیسکرج شوم
ډیر خلک خبرې او زمونږ د پروګرام چې دی هم دا سلسله به موږ مخ په وړاندې بوجو نور هم داسې پوښتنې شته چې هغه به ستاسو نه کوو خو یو وړې شانتې دمې ټایم شوی دی دمه به اخلو د هغې وروسته به بیا راځو جی ګرانو کتونکو اخلو یو وړه شانتې دمه او د دمې وروسته بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو موږ سره اوسئ جی ګرانو کتونکو د وخت په وروستو بیا یو ځل تاسو په خدمت کې حاضر یم د فرمان الله صاحب خبرې تاسو واورې دي یقینا ډېر اوصله چې کوم دی د بڑاوی کې د دې سره زمونږ او زمونږ چې کوم مینوال دي امید لرم چې دوی به هغه اوصله د دې سره بڑاو شي چې دوی په دومره کم عمر کې دوی ته د اکسیډنٹ راغلی دی د مشکلو ته پیښ شوی دی او د هغوی نما یو سوال وکړو چې یو موقع چرته داسې خو نه ده راغلی چې تاسو یو کمی محسوسوئ یو مقام غواړئ چې یاره زه دا وکړم یو کار ته ځان رسول غواړئ او هغه تاسو ته دا مسله چې کوم دی دا مخې ته راغلی او هغه تاسو ته دا محسوس شي چې یاره کاش که زم د دې نورو خلکو په شان یو عام او روغ انسان وي نو ماته به دا مشکلات مخې ته نه راتلل خو د هغه په دې کې جواب ماته دا و چې ماته د اوسه پورې داسې محسوس شوی نه ده ځکه چې ما سم غوښتي دي نو زه هغه کولی شم او هغه ما ممکن کړی دي او مخکې هم دغه شان اوچته اوسله لرم نو د دوی طرف ته به زو خپل پروګرام به مخ په وړاندې بوزو پوښتنه جی بدن ادا کومه څنګه چې تاسو د بریک نه مخکې ویله چې ماته بالکل د اوسه پورې دا احساس نه دی شوی داسې ته مشکل مخې ته نه دي راغلي چې زه په هغې باندې مایوس شمه یا چې کوم دی ماته نو ډېره زبردست اوسله لري اکثر مونږ ګورو زمونږ داسې روغ او په صحت باندې برابر چې کوم سټوډنټان دي کوم یوت دي نو هغوی که هغوی فیملی بار بار چې کوم دی دوی سکولونو ته بوزي هغوی د پیسو نه هم ورکوي پرایویټ ادارو ته هم بوزي خو بیا هم هغوی چې کوم دی ایجوکیشن حاصلول نه غواړي دې حوالې سره تاسو څه وایئ تاسو د دومره مشکل باوجود هم جذبه لرئ ستاسو به څه وینئ بجی داسې خلکو دپاره خو مطلب په کار چې ځان کې سیلف ایڈجسٹمنٹ پیدا کی او لکه چرته موصله نه غورځي لکه چې هر څه ټایم نه حوصله دي اوچته ساتي او ایڈجسٹمنٹ کوي لکه څنګه چې تاسو تم وویل کنه چې الحمدلله داسې پورې داسې نه دي راغلی چې لکه ما په کې داسې کمی محسوس کړی دی او لکه سم چې نو ټول ورځ په خپل باندې کوم او داسې سټوډنټان زیاتره شته وسمو چې لکه مطلب هغوی د کور نه ډېر ښه سپورټ ملاوېږي خو لکه هغوی بیا هم دغه تعلیم معلم نه لکه مطلب بېزار وي نو داسې خلکو دپاره په کار دی چې بس ځان کې سیلف ایڈجسٹمنٹ پیدا کړي او ځان کې حوصله افزایي پیدا کړي او بس خپل محنت برقرار ساتي انشاءالله کامیابي بیا نږدې دي د پرایمری نه چې کومه ستاسو تعلیمي سلسله را روانه ده یقینا چې سټوډنټس وي او هغه بیا یو د کور غوندې ماحول جوړ شي تعلق جوړ شي ملګرتیا جوړه شي داسې ملګري ستاسو سره کنټینیو شته چې هغه د اوسه پورې ستاسو هماغه شان را روان دي او هغوی چې کوم دی د دې ټایمه پورې ستاسو ملګري دي آجی بس کله چې ماته دا مسله راغله مونږ کلی کې په وخت کې سکول کې او کلی کې پرایمری سکول نو په تر کلاس کې چې موږ ته کومه دا مسله راغله نو هغه وخت هم ما سره ملګري وو مخکې نه وروسته را سره بیا کلاس کې مې سره یو چې کومه دن ورور و یو مې سره تره دی او دا هغه وخت نه نو یو نور ملګري مې هم شته مطلب هغوی مې را سره وو هغوی به را سره د سکوله پورې د لسمه پورې خو را سره به هغوی به وو لکه ملګري مې ډېر ښه دي او نور دا ورور او تره دی مې چې کومه دن دوی د پرایمری کې مې را سره وو بیا په مډل سکول کې مره سره بیا په کالج کې مو وسه یونیورسيټي کې سره چې کومه نه وایي کنټینیو ستاسو سره روان دي داسې سټوډنټان که ستاسو په نظر کې د دومره مشکل باوجود هم چې کوم دی تاسو خپل تعلیمي سلسله جاري ساتلې ده داسې تاسو سره سټوډنټس او چې هغه روغ جوړ او ټیک ټاک او په صحت روغ خو هغه چې کوم دی نو هغه تعلیمي سلسله روکا وکړي دا او هغه پرې خیم دي تعلیمي په نیمګړې پرې خې دي نو څه وجوهات دي چې دغه سټوډنټس چې کوم دی روستو پاتې شي بس چې زیات تر خلکو خو چې کومه دی نو سیلف ایڈجسٹمنٹ پکې نه مطلب لکه حوصله پکې نه د تعلیم دپاره او د برداشت دپاره پکې بس چې کومه دی نو حوصله نه او زیات تر خلکو څه نه څه خلک خو داسې چې هغوی لکه د فیملی دغه د وجې نه د پرابلم د وجې نه چې کومه دی نو تعلیم معلوم پرېږدي او خپل تعلیم برقرار نه شي ساتلی نو او زیات تر خلک چې کومه دی نو هغوی حوصله هم بېلي لکه حوصله چرته هم بېل نه دي په کار زما ذهن مطابق زه خو یم چې لکه حوصله چې کومه دی نو دا په خپل ځان کې دي لکه خپل ځان نه چې حوصله ورکول بس پتا کې به حوصله شي خپل ځان نه چې حوصله نه ورکول بس پتا کې حوصله نشته لکه بل جی د موږ سټوډنټس وګورو د کالج یونیورسيټي لیول باندې د سکالرشپ لپاره ډېر زیات سټوډنټان اپلای کوي
دغه سکالرشپ د لپاره تاسو چرته اپلای کړی دا کنه او د دې لپاره چې کوم داسې سپیشل پرسن دی دې څه مختص کوټه خو نشته جی بس د دلته تر اوسه پورې خو چې کومه دنه مونږ په میډل سکول چکم وو میډل سکول کې هلته پی ایم ایس پاکستان میډل سکول خال کې نو پاک کې چې کومه دنه زبر سکالرشپ پنیو مطلب پلر سمې ماپو بیا په کالج کې چې کومه دنه پاک مارس میم خو بس الته کې بیا په سکالرشپ بنیو ما ابو دلته مالا کنسټ کې ابل ور دي کسی طرف نه سکالرشپ یې نه غیته اپلای کوله نو واکه می اپلای وکړه نور دلته کې اوپن میرټ باندې شې مونږ چې سره راځي نو لکه ما په سپیشل ډیسکاونټ خو لکه نور په اوپن میرټ باندې شې ما لکه یو پوه سیټ را سره پولو دا غي نو دیو جن نور چې کسی طرف نه سکالرشپ راغله نو غیته می اپلای کړل لکه د اوس تاسو ذکر وکړو چې رمونګه سکالرشپ نشته دي نو چې تاسو کوم د یونیورسيټي اخراجات دي دا ستاسو فیملی برداشت کوي او آیا دا برداشت کولی شي کنه او بس زموږ سره تعلیم خرجات چي دي نو دا لکه پلان برداشت کوي او هغه سعودي عرب کې یل دي بس سمره دغه چي نو هغه برداشت کوي تاسو د والد صاحب ذکر وکړو چې هغه په سعودي عرب کې ډېر په مشکل باندې موږ ګورو په فارن کې زموږ ډېر زیات کم علاقو ذکر تاسو کو دیر شو یا داسې زموږ ټریبل زیریا شو نو زموږ زیات مشران او زموږ کشران چې ګورو موږ هغه په فارن کې الته غریبانان مزدوري کوي او دا کوي د غربت باوجود هم هغه دا جذبه پیدا شوې ده چې زموږ کوم ماشومان دي هغه تعلیم حاصل کوي او د اخراجات هغه برداشت کوي نو کچر ته هغه تاسو سره اړیکه وشي د څومره پورې هغه تاسو دا هغه نه مطمئن یا هغه تاسو مطمئن کوي چې خپل تعلیمي سلسله جاری وساتي او کومه خرچه راځي نو د دې څو سلا هغه تاسو له درکې کنه او بس زموږ والد سه خو لکه بیمار دی وسو لکه خو بیا هم لکه شوګر دی تل کی نو بیا بیا الحمدلله لکه هغه وایي چې زموږ د اخیری د حدا پوری به تاسو لپاره د حکومت متاثر په وسیله خپل تعلیم کنټینیو ساتي او چې لکه سمي زموږ تاسو لپاره هر څه تیارې مو تاثیر په وسیله خپل تعلیم برقرار ساتي تاسو نه علاوه تاسو خو فیملی کې د سیرونه خويندې هغه وس تعلیم حاصلې کنټینیو دي یا تاسو د جاب څوک نور نشته د پلان نه علاوه چې هغه پیسې پیدا کوي کمای کوي روزګار کوي یا چې کوم دې څه جاب باندې بل جزم خو ټوله مشته الحمدلله هغه خو لکه جدا دي لکه مونږ جدا یو فیملی چې کوم بدن جدا درنه نور ترمی نه هغه چې کوم بدن بارګینګ کار کوي او بل تر مم دی غم بارګینګ کار کوي لکه هغه زموږ جدا دي نور زموږ پلار چې کوم دې سو جرب کوي نور داسې لکه جاب ما باندې څوک دې خاص نشته ځکه چې اعظم په وخت کې تعلیم دومره عام هم نه و زموږ وخت کې په ډیر کې نو دیو جن بس جات خلک په سو جرب کوي او ځان خپل بزنس بل ځای کوي دغه ترونه تاسو چې کوم ذکر وکړو چې دی د بارګین کار کوي دا غوي ستاسو رویه څنګه او هغه تاسو ته سپورټ درکوي کنه او جی الحمدلله غوي خو قسم راضي بس الحمدلله غوي ما ډیر زیات سپورټ کړل کړي ډیر دلنه چې ای زیات لکه قسم نه وي مونږ ته وای لکه ماته چرته نه خپل بچو نه راته کم نه لګتل ډیر زیات او سلام الله کوي او چې وای چې څه قسم ضرورت یې مونږ ته وای بل کوجه بل کومنګ یا سکول لایف تلار شو کالج لایف تلار شو اکثر داسې ایونټس کیږي نو هغه چې کوم دی سټوډنټس وایي چې را تاسو خپل پیرنټس چې کوم دی کوم والدین دي دا تاسو ځان سره راولې چې تاسو والد سه بمبار دې څه فیل کیږي دغه ټایم کې تاسو ته چې والد سه موجود نه وي څه نور مشکلات تاسو ته نو چې ته خفګان ته محسوسي بس چې دا څه مطلب پلار اصلي بهر نو والد سه نو خامخا سړي درګه د فیل کیږي د سه موکو کی نور لکه کزن در سره یو نور مرګری مرګری نور نه فلګي خدا سي موقع چې راځي نو دا کې بیا خامخا دي فلګي فلګي نو بیا اکثر مرا سره تر یا سو کرش دغه دي نه بس له او سلی برابر شي په کور کې ستاسو سره څوک ډیر زیات تعاون کوي چې کم تاسو سره مشکل راځي مخه ته نو غوي تاسو ته ولاړی څوک داسې شته چې هغه تاسو ملګرتیا کوي هغه تاسو له وسله در کوي کستا څه ضرورت یې هغه پوره کول کوشش کوي جی زمونږ فیملی ټول ممبر الحمدلله ټول چې کوم دې زما ډېر زیات خیال ساتي او چرته داسې موقع نه درغل چې هغه دوه جنما ته سره لکه کمی ما څه شو ده ما څه شو ده ټول څومره ضرورت خو چې الحمدلله زه بخپل کوم خو بیا هم که داسې مسله راشي نو هغه ټول الحمدلله ډېر په دغه باندې ولا لري ته جی ستاسو چې کوم وختي زمونږ خبرې اترې وشوې اپریشن وشو دا مسله ستاسو اوس تاسو په موجود وخت کې څه تکلیف خو نه محسوسوي د دغه وروسته کنا اوس الحمدلله تاسو نور مزید چې کوم دی صحت مو برابر دی کنا نه جی الحمدلله دی خو تقریبا 2000 کې دا اکسیډنٹ شو
داغه وخت تقریبا 10 کال او چنده نه بس سر سره برابر دی الحمدلله کم پرهارونو برهارونو چې هم برابر شو دي ټول د 10 تکلیف مکلیف نه لګ ټول لر سره برابر دی الحمدلله بس خوشاله يم اکثر مونږ وګورو دا سي مسالې چې راشي نو د دې ډیر زیات اوګه دی لاجی ډیر زیات ته مخلي ډیر تکلیف پکې نو ستاسو دا سلسله د علاج معالجه او د تګ را تګ د ډاکټر معاینه د څومره وخت پورې دا جاری و بس دا خو تقریبا جی دا درې میاشتې دا درې څلور میاشتې تقریبا دا علاج کوم ډول جاری و پلار مې سره تلو راتلو پلار مې په وخت کې کورو والد صاحب نو هغوی به راسره تلی راتلی او بس چې سبب مو هغوی به راسره وو اپریشن تقریبا چار میاشتې ولګېدل دي کې د هغې پس بیا چې کوم ډېر رال واپس کور ته بیا به صرف او صرف میاشت کې به یو ځای تلو او معاینه به کول بس بیا به راتلو یو پټۍ مټۍ شوی شو بل شي دا وجه کم سټوډنټ چې ستاسو په کلاس کې درسې دي څو کم داسې سټوډنټان کم داسې ملګري چې هغوی ستاسو کې نه پاسي په یونیورسټۍ کې یا هاسټل کې او دا هغوی تاسو له ډېره زیاته حوصله درکوي ډېر ښه محسوسوي او دا هغوی لپاره تاسو ښه جذبات لرئ داسې قسم ملګري او دا هغوی ذکر تاسو موږ ته وکړئ بس جی دا کم کالج کې جگہ مده په یونیورسټۍ کې په نسټه کې فیلال خو زمونږ تقریبا دوه میاشتې تل دنو لکه نوی خبر حل نوی خو لکه بیا هم دومره دغه نشته نو ټول کلاس لکان چې کوم دی وسه الحمدلله ټول ډېر زیات دا ولې ورځ نه راځي مسره ډېر زیات خو او نور په هاسټل کې چې کوم دی نو په هاسټل کې را سره کزن دی او رور می دی نور مرګري دی ډېر شي هغه ډېر زیات او نو سره ډېر زیات لکه ګپ ما پر سم ډېر زیات برابر یو نور کلی کې کوم دی کلی کې الحمدلله ډېر زبردست مرګري دی بس شاکر الله مرګري دی هغه سره ډېر زیات لکه مرګستی هم ډېر زیات برابر دی لکه ډېر زیات دی ور سم تعلق مارو کوم دی برابر دی دلته نه چې تاسو ته چھٹی ملاو شی او کلی ته واپس لاړ شي الته بیا تاسو ته اکټیویټیز کور له زیات ډېر وخت ورکوي نه د ملګرو سره بیزی اکثر کوم وګورو سټوډنټس چې کومي په یونیورسټۍ کې یا په دغه کې چې کوم دی دومره پورې هغوی بیزی وي په تعلیمي دغه کې چې ځان قید محسوسوي نو چې هغه کله واپس لاړ شي بیا اکثر یا د ملګرو سره بار شپې کوي یا څه کنه تاسو زیات وخت په کور کې تیری نه چې زه خو بس لاړ شم کور ته نو بس کور کې هم ټایم تیرو خو لکه زمونږ خو خالي اتوار باندې چھٹی دوه په سټرډے او سنډے باندې هر هفته کې نو موږ سر په زموږ ځای لږ لري دین دغه د جنم دوه ورځې په دویم هفته باندې زو کور ته نو چې کور ته لاړ شو نو هلته خو هم ټایم تیرو شپې له کور ته راځو نور د ورځې اکثر بار یو لکه مرګرو سره یو زما لکه ټول نه بیسټ فرینډ دی شاکر الله نه مې د هغې سره اکثر یو یا نور موسام شو داسې مرګري مرګري هم ډېر دغه سره ټوله ورځ تیرو لکه ډېر زیات خون هم کوي لکه ظلم نه کېږي چې واپس راشو لکه بس نور کور کې هم ټایم تیرو خو کور کې شپې لپاره راځو نو ټوله ورځ مرګرو سره یو ډېر مزه کوي دغه ملګری چې تاسو ذکر وکړو لازمی خبره ده دوه درې ملګری څلور کینی هغه کې گپ شپ لګی دغه لګی بیا هم تاسو د نږدې ملګری ذکر وکړو څومره تاسو هغه خیال ساتي په دغه اکټیویټیز کې په گپ شپ یا چرته ځای یا څه پتلو راتلو کې څومره هغوی تاسو له سپورټ درکوي او خیال هم ساتي بس جی زما خو چې کوم دی نو ټول نه بیسټ فرینډ چې کوم دی نو په لایف کې نو هغه شاکر الله نومې دی او هغه الحمدلله لګه د انتهایی زیات کلوز دی زما سره لکه ډېر زیات موږ لکه چې چرته ځو نو یو ځای ځو چې سم کوو نو یو ځای کوو لکه زه چې لاړ شم نو هغه اکثر هاسټل هغه هم هاسټل کې نو هغه نه راځي د هغې پورې چې زه نه یم تلی چې زه لاړ شم نو دوه ورځې بیا هغه زما بالکل لکه نه جدا کېږي لکه دواړه یو ځای ګرځو را ګرځو بس یو ځای کینو پاسو نو ډېره زیاته مزه کوي بس کلي نسلي بیا ظلم نه کېږي لکه دومره نږدې یو دی بل سره ځو د ملګري ذکر تاسو کو یقینا تاسو زما خیال دی رابطه کوي یو بل سره چیره زه چوټۍ باندې زه منو تاسو به هم راځئ هغوی په کوم ځای کې چې کومه تعلیمي سلسله ده هغه جاري ساتي بس یا خو ایوبی ماډل کالج کې دي د مرګره کې لکه هغوی امزولم دي امزولي خو لکه هغوی هلته کالج کې دي دلته یونیورسټۍ کې منو چې په کوم ورځ دویم هفته باندې هغه زه اکثر زه په دویم هفته نو هغه د هغې پورې نه دي چې څه پورې ما ته میسج نه کړی او تللی نه زه نه یم تللی هغې پورې هغه نه راځي پروګرام ډیر مزه وکړه ډیر په زړه پورې خبرې ستاسو او په اخیره کې زموږ چې کوم ګران مینوال دي دوی ته په تاسو څه پیغام ورکول غواړم بس جی زما خو دا پیغام دی چې لکه تاسو خو وکړه کنه ټول سره موږ ته زما خبرې مبرې مورې لکه الحمدلله چرته مې اوسل نه بیلل خپل مهنت مې برقرار ساتل زما ټولو مینوال ته دا دغه دی چې دا میسج دی چې اوسل مه بیلې او خپل چکم دینو دا محنت برقرار ساتي او ایڈجسٹمنٹ کوئی بس ان شاء اللہ تعالی کامیاب ہے ان شاء اللہ
جی ګرانو کتونکو، تاسو امید لرم زمونږ د نننۍ ورځې خبرونه به تاسو خوښ شوي. فرمان الله صاحب زمونږ سره پروګرام کې ناست او د دې مقصد زمونږ دا و چې فرمان الله صاحب مونږ راوغوښتو پروګرام کې کښېنو، چې کم زمونږ یوت دی، کم ځوانان دي، هغوی په دې وخت کې د تعلیم نه ډېر لرې پاتې دي، او هغوی چې کوم دی معمولي خبرې خپل مخې ته ږدي چې یاره ماته فاینانشلي مشکلات دي، یا چې کوم دی زما څه وسایل نشته، ترانسپورټ نشته، دا نشته، مختلفې بهانې ګوري، او هغه تعلیمي سلسله چې کوم دی هغوی مخ په وړاندې نه بوزي. نو د دې پروګرام زموږ مقصد دا وي، نن چې مونږ فرمان الله صاحب کښېنولی دی، تاسو ته په سکرین باندې وښو چې ستاسو کمې حوصلې دي او کومه جذبه ده چې هغه د دې سره بړاو شي. که تاسو د هغوی حوصلې ته کتلي، د هغوی یو خبره زما ډېره زیاته خوښه شوه، ما وختي هم د دې ذکر وکړو. د دوی وینا وه چې یاره په ژوند کې ماته داسې څه مشکل مخې ته نه دي راغلي چې په هغې باندې ماته پښیماني وشي، او یا زه مایوسه شم چې یاره دا یو مقام دی چې دې ته زه رسېدل غواړم خو زه نشم رسېدی. نو چې دوی په داسې حالاتو کې داسې جذبه لري چې دوی هر مقام او هر یو منزل ته آسان ګڼي او ډېر نږدې ګڼي، دومره اوچته حوصله، نو زه وایم چې مونږ ټولو له پکار دي چې همدغه شان بلنده اوچته حوصلې وساتو، او خپل ژوند چې کوم دی هغه مخ په وړاندې بوزو، د ملک او د علاقې او د خپل خپلوانو په کار راشو، د هغوی خدمت وکړو. نو امید لرم چې د نننۍ ورځې خپرونه به ستاسو ډېره زیاته خوښه شوې وي. تاسو کو د پروګرام حوالې سمونږ ته څه فیډبیک راکول غواړئ، نو په سکرین باندې به تاسو ته زموږ پتې ښکاري، په دې باندې مونږ ته خپل فیډبیک هم راکولی شئ. د بل پروګرام پورې زه سلیم الله خان ستاسو نه اجازه غواړم. د الله په امان. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا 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 لا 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 لا